ډېری اسانی کلمې چې د هغې وزن به ډېر سیوایي تله به ډېره زیاته درنې ثواب یې ډېر لوی دی اجر په لحاظ باندې د الله په نیز باندې ډېرې درنې او ډېرې خوږې کلمې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو کلمتانې خفیفتانې یو دعا کلمې دي داسې چې ډېرې اسانې دي علی اللسانې په ژبه باندې په ویلو وړې دي په لږ ساعت کې ویلی شي اسانې دي په ویلو باندې خو ثقیلتانې فی المیزان میزان کې تله کې ډېرې درنې دي مطلب ډېر لوی اجر پې ملاویږي ډېر لوی ثواب پې ملاویږي په دې وړو کلمو باندې په دې اسانو کلمو باندې. او بلو حبیبتانې الی الرحمانې د مهربانه بادشاه ډېرې زیاتې خوښې دي دا دواړه کلمې الله د هغې په ویلو باندې خوشحالیږي رب یې خوښوي حبیبتانې الی الرحمانې نو دا کمې دي دومره بختورې کلمې دا کمې دي دغه اسانې کلمې چې نبی علیه الصلات والسلام وی تاسو وایې نو دا هغه دي چې بخاري شریف کتاب په دې دوو کلمو باندې سر ته رسېدلی دی او پوره شوی دی او دې ځای کې راغستی دي هغه دواړه کلمې دا دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم بس سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا ډېرې زیاتې اجر والا کلمې دي دا الله ډېرې خوښې دي دا ډېرې ډېرې وایه د ویلو وخت یې کم دی فرض مانځه پسې وایه ساری وایه مازیګر یې وایه چې کله اوزګار یې دا وایه ډېرې ډېرې وایه په دې کې ستا پیدا ده په دې دنیا کې بدل هم پیدا درکوي د زړه هغه بوج او هغه درد د الله هغه ذکر سره کمیږي او غورځیږي د زړه نه الا بذکر الله تطمئن القلوب په ذکر د الله باندې په یادولو د الله باندې زړه ته اطمینان میلاویږي او آخرت کې به هم تاله الله پاک د دې لوی اجر درکوي. نو مونږه په کار دا دي چې د پیغمبر علیه الصلات والسلام ښودلی شوې وظیفې دا زده کو او دا وایو پیغمبر علیه السلام چې راته کومې وظیفې ښودلی دي هغې ته نورې وظیفې نه رسي هغې ته د بل چا ذکر نه رسي د الله د نبی خبره د الله خبره دې سره د بل چا خبره نشي برابرې دی. نو ګوره دوه کلمې او دې بل حدیث کې دوه جنتونه یاد کړي دي چې یو جنت ته سرو زرو دی او یو جنت ته سپینو زرو دی یعنی یو جنت کې لوخي لرګي ټول د سرو دي او دویم جنت کې لوخي لرګي ټول د سپینو زرو دي خو هغه سپین زر هم د دې دنیا نه دي او هغه سره زر هم د دې دنیا هغه نه دي ګورې او که نه ځکه چې هلته کوم زړوکې دی زړوکې یا کومه لوپاټه ده نو پیغمبر علیه السلام فرمایلی وو چې د زنانه د سر هغه لوپاټه سر پیچک چې کوم دی دا به دومره قیمتي د جنت چې د ټولې دنیا دا مالدار د هغې قیمت نشي برابرولی د ټولې دنیا دا ډالري ریالونه دا چې راجمع کړي دا روپۍ او پیسې او اشرفې نو دا د هغې قیمت نشي برابرولی. ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي جنتان من فضتین هغه چې قرآن کې راځي سورت رحمان کې چې دوه باغونه چې ولی من خاف مقام ربه جنتان چې د الله نه یریږي مؤمن بنده دی د هغه دپاره دوه باغونه دوه جنتونه کله وي ومن دونهما جنتان دوه نور باغونه هم شته د دغې ړومبو نه لږ په مرتبه کې راکته دي هغه د دې نه لږ کوز دي په مرتبه کې او نور دي دوه باغونه. نو نبی علیه السلام دا هغې تفصیل کړی دی په حدیثونو کې چې دا کوم دي نو جنتان من فضتین هغه دوه باغونه د سپینو زرو باغونه د سپینو زرو جنتونه آنیتهما وما فیهما لوخی په دغه جنتونو کې او چې نور څه کټونه او پالنګونه او چتونه او دیوالونه څه دي دا ټول به د سپینو زرو وي په دغه دوو باغونو کې جنتونو کې صحیح ده و جنتان من ذهب او دوه باغونه دوه جنتونه داسې دي چې هغه د سرو زرو دي سره زر د دنیا سوره قیمتي دي په شپږ شلې زره روپۍ باندې یوه توله نو راشه چې د کټ پې دې هم د سرو زروي او بیا د جنت هغه سرو او راشه چې برجۍ او راشه چې چتونه او راشه چې کټونه پالنګونه او کرسۍ او سوپۍ
دا قرآن کې مراغلی دی چې و زخرفا د سرو زرو کنه الله پاک ته سګرانه نه ده د سرو جنتونه او د سرو لوخی لرګي د سرو پالنګونه د سپینو دا علی کل شیء قدیر رب ته سګرانه نه ده. نو ګوره نبی علیہ الصلات والسلام وی دا نعمتونه خو نعمتونه دی ډیر لوی دا سره او دا سپینه او دا خوراکونه د جنت خود دین یو لوی نعمت هغه دا دی چې جنتیان به الله سره ملاقات کوي الله تعالی به وینی پکې څنګه بئی وما بین القوم و بین ان ینظروا الی ربهم نبی دا جنتیان او د دې د رب په منځ کې بل خبره چې دی به ګوري خپل رب ته خو ها دا خبره بئی چې د الله یو صادر یو پرده الا رداء الکبریاء علی وجهه مگر هغه صادر د لوی صادر هغه صادر د کبریا او د لوی صادر دا هغه په مخ باندې د الله پاک فی جنت عدن په هغه جنت او د همیشوالي کې یعنی د الله د لوی هغه صادر د الله په مخ باندې بده مطلب معمولی پرده ده او الله پاک به هغه یو میکشف عن ساقین دغه پرده به الله لري کی جنتیانو سره به الله پاک په جنت کې کله کله ملاقات کوي کنه او الله ناظره الی ربها ناظره خپل رب ته به دا خلک ګوري بالکل ټول جنتیان به ویني الله پاک او دغه به ډیره لویه خوشحالي د جنتیانو دپاره د جنت د ټولو نعمتونو نه د ټولو خوراکونو نه د ټولو مزو نه یوه لویه مزه به دایي چې د خپل رب ملاقات به کوي. نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې په جنت کې د جنتیانو دپاره دا به ډیر لوی نعمت وي. نو پکار دا دی کوشش پکار دی چې مونږ د الله ذکر وکړو مونږ الله یاد کړو مونږ دا خپل وخت چې کم دی دا قیمتي کړو. اسې رانه تیریږي مثال یې د واورې د هغه ګټ دی د واورې هغه ګټ که اسې پروت دی نو اوبه کیږي با ختمیږي با او په کار یې راوله په اوبو کې واچوه په شربت کې واچوه نو قیمتي به شي فایده به ترې واغستی شي. دغه شانې زمونږ او ستاسو د عمر هم د تیرېدو دی او تیر شو پرون په دې ځمکه نور ګرځېده سبا په دې ځمکه باندې زو ته نه یو نور به ورباندې ګرځي زما او ستا قبرونه به وي سوخ پس په بیا زما او ستا هغه قبرونه هم ورک شي.